جنوبی کوریا د لږ تر لږه درې کسانو په کورونا وایرس د اخته کېدو پخلی کړی دی. د ناروغیو مخنیوي مرکز مشر جونګ یون کیونګ د جنوري پر 28مه وویل په چین کې تر اوسه دې وایرس لږ تر لږه 240 کسان وژلي دي. فکر کېږي چې دا وایرس د تیر کال په پای کې د چین په ووهان کې د ماهیانو له هغه بازار څخه خپور شوی و چې ناقانونه غوښې پکې خرڅېدې. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردغان د جنوري پر 26مه ویلي د لیبیا په ختیځ کې له پوځي قمندان خلیفه هفتر څخه اوربن ته د احترام تمه نسي کېدی. ترکیې په لیبیا کې د حکومت ملاتړ کوي او قمندان خلیفه هفتر د حکومت ضد جګړه کوي. هند د جنوري پر 26مه په نوې ډیلي کې د یوې لویې غونډې او پریډ له لارې د جمهوریت یو اویایمه کالیزه ولمانځله. په دې غونډه کې له هندي وزیر اعظم نریندر مودي سره یو شمیر بهرني مشران او ډیپلوماټان هم ملګري وو.